زما د مور د لوپټې قاتله، زما د خور د لوپټې قاتله، زما د هرې اساسي قاتله، زما د پلار د مرتبې قاتله. زما د مور د لوپټې قاتله، زما د خور د لوپټې قاتله، زما د هرې اساسي قاتله، زما د پلار د مرتبې قاتله. تا ته ځان ښه ښکاري په دغې باندې چې ما یو دارنګه انسان وژلی؟ تا ته ځان ښه ښکاري په دغې باندې چې ما یو دارنګه انسان وژلی؟ تا له د خدای نه یاره نه درځي څه؟ ولې ته لږ غوندې احساس نه لري؟ ولې قاتله ته د چا قاتل شوې؟ ولې د هر ارمان زما قاتل شوې؟ تا ته د سترګو بینایي لرې کړه، په دغې وجه مې د نیا قاتل شوې. که ته په دغې غیرتي وې ځان ته، که تا ته دغه لوی غیرت ښکارېږي چې ما د ډېرو بچو پلار وژلی، ما یو ښایسته او یو هوښیار وژلی، ما د یو کلي کور واکدار وژلی، نو دا غیرت دی څه غیرت خو نه دی. نو دا غیرت دی څه غیرت خو نه دی. که ته دا وایې چې ما قتل کړی دی یو سړي، نو ته غلطه وایې. که ته دا وایې چې ما قتل کړی دی یو سړي، نو ته غلطه وایې. تا قتل کړی بلکل قتل دی، دا خو د یو کس نه، د پوره کسانو. تا قتل کړی بلکل قتل دی، دا خو د یو کس نه، د پوره کسانو. تا د هغه سړي بچي وژلي، تا د هغه په مور یو ظلم کړی، تا د هغه د ښځې ساه اخیستې، تا د هغو د ژوند معیار قتل کو، تا د هغو د لاس اختیار قتل کو. خو بیا دې هم زړګی څه صبر نه کوي، خو بیا دې هم زړګی څه صبر نه کوي. بیا هم راځي ما ته په رټو ګوري، ما ته په کچو او په غټو ګوري، زما د سترګو حیا وتښتوي، بیا په خندا شي او په بټو ګوري. خو بیا دې هم زړګی څه صبر نه کوي. بیا هم راځي ما ته په رټو ګوري، ما ته په کچو او په غټو ګوري، زما د سترګو حیا وتښتوي، بیا په خندا شي او په بټو ګوري. تا یو انسان نه انسانیت قتل کو، تا مې د سره کفالت قتل کو، تا مې د مور او نیا عزت قتل کو، تا خو د لوی الله شریعت قتل کو. تا یو انسان نه انسانیت قتل کو، تا مې د سره کفالت قتل کو، تا مې د مور او نیا عزت قتل کو، تا خو د لوی الله شریعت قتل کو. تا ته که ښکاري چې بخي به مې خدای، ما یوه غلطي کړې پرېږدي به مې خدای. تا ته که ښکاري چې بخي به مې خدای، ما یوه غلطي کړې پرېږدي به مې خدای. خدای خو بخونکی مهربانه ذات دی، ما ته دا قتل به یو وار معاف کوي. خدای به دې وبخي که مونځ نه کوي، خدای به دې وبخي که مونځ نه کوي، خدای به دې وبخي روژې که وخورې. تا خو یو شرک کړی د خدای سره، دا خدای خو شرکونه چاته نه معاف کوي. خدای به دې وبخي که مونځ نه کوي، خدای به دې وبخي روژې که وخورې. تا خو یو شرک کړی د خدای سره، دا خدای خو شرکونه چاته نه معاف کوي. که ته تپوس کوي چې شرک څنګه دی، که ته تپوس کوي چې شرک څنګه دی، نو ځان پې پوهه که، ځان ښه پوهه که. روح اخیستل د خدای صفاتو کې دي، تا د هغه صفت کې شرک کړی دی، بېشکه روح دې خدای اخیستی دی خپل، بېشکه خدای یې پوره کړې وه ده. روح اخیستل د خدای صفاتو کې دي، تا د هغه صفت کې شرک کړی دی، بېشکه روح دې خدای اخیستی دی خپل، بېشکه خدای یې پوره کړې وه ده. خو تا پې نیت خپل د ګولۍ کړی دی، ستا په خپل لاس یقین او دومره پورې چې خدای دې نه وجني، خو زه دې وجنم. خو تا پې نیت خپل د ګولۍ کړی دی، ستا په خپل لاس یقین او دومره پورې چې خدای دې نه وجني، خو زه دې وجنم. بیا به ته وایي چې غلطي مې کړې، هغه بخونکی مهربانه ذات دی. نو دا مې واوره ای د سره قاتله، تا ته مې مور ډېرې خیرې کړي دي. بیا به ته وایي چې غلطي مې کړې، هغه بخونکی مهربانه ذات دی. نو دا مې واوره ای د سره قاتله، تا ته مې مور ډېرې خیرې کړي دي. هغه اوس هم ماښام خپل سر توری، هغه اوس هم له خدایه عدل غواړي. خدای به دې معاف کړي، خو په خپل حقونو زما د مور په حق دې نه معاف کوي. خدای به دې معاف کړي، خو په خپل حقونو زما د مور په حق دې نه معاف کوي، زما د خور په حق دې نه معاف کوي، زما د رور په حق دې نه معاف کوي، زما د نیا په حق دې نه بخي، زما د ترور په حق دې نه معاف کوي، زما د تره په حق دې نه بخي، زما د زور په حق دې نه معاف کوي. کم چې مې خلکو له غوږونه خوږوي، د هغه شور په حق دې نه معاف کوي. خدای به دې معاف کړي،
خو په خپل حقونو زما د مور په حق دې نه ماف کوي، زما د خور په حق دې نه ماف کوي، زما د رور په حق دې نه ماف کوي، زما د نیا په حق دې نه بخي، زما د ترور په حق دې نه ماف کوي، زما د تره په حق دې نه بخي، زما د زور په حق دې نه ماف کوي. کم چې مې خلکو له غوږونه خوږی د هغه شور په حق دې نه ماف کوي. کم چې مې تا د زړه په سر بل کړی د هغه اور په حق دې نه ماف کوي. ماله چې هره ورځ خلک راکوي د یو پیغور په حق دې نه ماف کوي. ماله چې هره ورځ خلک راکوي د یو پیغور په حق دې نه ماف کوي. که داسې وایي چې بخښونکی دی رب نو ډېر بخښونکی دی، منمه دې ده. که داسې وایي چې بخښونکی دی رب نو ډېر بخښونکی دی، منمه دې ده. که د خپل حق دپاره هر سره کوي د چا حقونه چاته نه وربخي. که داسې وایي چې بخښونکی دی رب نو ډېر بخښونکی دی، منمه دې ده. که د خپل حق دپاره هر سره کوي د چا حقونه چاته نه وربخي، پردي کورونه چاته نه وربخي، د چا مالونه چاته نه وربخي، وینې ګلونه چاته نه وربخي، د چا سازونه چاته نه وربخي، وینې ګلونه چاته نه وربخي، د چا سازونه چاته نه وربخي. څوک د خپل ژوند له حده نه تیر باسي، سوري رګونه چاته نه وربخي. څوک د خپل ژوند له حده نه تیر باسي، سوري رګونه چاته نه وربخي. زار انتظار چې هیڅ غمونه کې مات شوي زړونه چاته نه وربخي. زار انتظار چې هیڅ غمونه کې مات شوي زړونه چاته نه وربخي، د چا حقونه چاته نه وربخي. نو ډېر بخښونکی دی، منمه دې ده. نو ډېر بخښونکی دی، منمه دې ده. که د خپل حق دپاره هر سره کوي د چا حقونه چاته نه وربخي، د چا حقونه چاته نه وربخي، د چا حقونه چاته نه وربخي، د چا حقونه چاته نه وربخي. پکټ دا جنازې مې جړې دلې وې کنا، د قبر په خزو مې غوړې دلې وې کنا. پکټ دا جنازې مې جړې دلې وې کنا، د قبر په خزو مې غوړې دلې وې